बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन अपडेट्स 2024 सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम। आम इंतखाबात न पस चरत चिबूंगा विफाक तो गुरु लगबा खैबर पुख्तनख्वा तहुम गुरु और ननबा मुंगा प्रोग्राम शुरू कौदा खैबर पुख्तनख्वाना खैबर पुख्तनख्वा की द वज़ीर आला द पारा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मशर इमरान खान साहब द अली अमीन गंडापुर साहब नुम फाइनल क और द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लखवाबा अग द वजारत आला द पारा उम्मीदवार वी दे वक्त के चकम सूरत हाल दे द खैबर पुख्तनख्वा असम्बले के वो अत्या नशिस्तुना अगवी गटली दी परुन पुरदा सलोर अत्याउ परुन अगवी पर रिकाउंटिंग के द दीरना यो नशिस्त अगस्त जमात इस्लामी और नन पर रिकाउंटिंग के द बाजौड़ना चिकम दुआ नशिस्तुना जमात इस्लामी गटलियू आगे हम गटल नो दा द्रे नोर हम शामिल शू वो अत्या नशिस्तुना दे वक्त के द PTI सरदी दागे आज़ाद मेंबरान दी और बाकी चिसुमरा हम तकरीबन से शपगिश बराबरीगी दा टोल अपोजिशन दी और आगे के आज़ाद मेंबरान हम दी मतलब दा चे आसाना फार्मूला दा अली अमीन गंडापुर से बही दा खैबर पुख्तनख्वा वज़ीर आला वी दा हुई दा पारा दा टाकना ओशवा उस चिकम सूरत हाल दे अली अमीन गंडापुर से ता पिंज़ काला अगवी दा सूबाई वज़ीर पाते शिवी दी अगवी पिंज़ काला दलता रेवेन्यू मिनिस्टर ब्या आगे नपस फेडरल गवर्नमेंट तलाडल और ब्या दा कश्मीर उमूर हवाले सरा अगवीता वजारत में लौशे चिकम सूरत हाल हो दा अगवी द्रीडीम काला हुकूमत हो ब्या ख़त्म शो और ब्या चिकला खैबर पुख्तनख्वा परवेज़ खटक से PTI प्रे खुदा नो दा सौके दा जिम्मेवारी अली अमीन गंडापुर से त हवाला शुआ और डेर इंतहाई सख वक्त अगवी दा तेर द्रे म्याश्तों के सलोर म्याश्तों के तेर का गायबू प मंजर रात ललमना गिरफ्तार कड़े शिव्यू दा अगवी वक्त कट कड़े शिव्यू दा अगवी ब्रेतुना कट कड़े शिव्यू ख्वावी ब्या हम खपल पाटे सरा वलाड़ू और नन डेर मुद्दा पस गायबू इलेक्शन के बार रउनवत नन दा अगवी दा प्लार वफातो शो दा अगवी जनाजा वा आगे लरवतल और दुआ की लग्या दा बहरहाल दई हुजरा के हम खुद अली अमीन गंडापुर से नामजदगी और ब्या द खैबर पुख्तनख्वा रवान पिंज़ काला पतिबा खबर को तजिया बाखलूदे वक्त के मुंह सरा पे खबर के द आज TV ब्यूरो चीफ सीनियर सहाफ़ी फरजाना अली बीवी मौजूद रहा। मैडम बहुत शुक्रिया। खैबर पुख्तनख्वा की तारीख में तीसरे वज़ीर आला होंगे और अगर पाकिस्तान बनने से बात करें तो दूसरे वज़ीर आला डेरा इस्माइल खान से आ रहे हैं। क्या कहेंगी जो जनूबी अजला हैं वहाँ की किस्मत जागने का कोई इम्कान नजर आ रहा है आपको? मेरे ख्याल में बहुत शुक्रिया फ़हीम। मेरे ख्याल में ये चौथे हैं। अगर आप मुफ्ती महमूद साहब को देखें, फिर उसके बाद इनायतुल्लाह साहब को देखिए और मेरे ख्याल में औरंगजेब साहब भी थे, बिल्कुल, तो ये चौथे हो गए। तो DA खान की किस्मत में खुश हूँ सुबह से कि DA खान की किस्मत शायद जाग जाएगी, क्योंकि DA खान वो बदकिस्मत डिवीजन है कि जिसने खैबर पख्तूनख्वा के लिए आप कहें कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में, जिसे मैं वार ऑफ टेरर कहती हूँ, उसमें कई जानें कुर्बान की। आपको पता है फिर कवारियत का वहाँ पे जो एक ड्रामा रचाया गया और जैसे लोगों को कत्ल किया गया वो भी, और फिर उसके बाद जब ऑपरेशन राह निजात हुआ तो कितने ज्यादा IDPs उतर के नीचे आ गए और DA खान की जो वो डेमोग्राफिक सिचुएशन थी वो एक चेंज हुई और अब वो सराइकियों का कम और पख्तूनों का इलाका ज्यादा लगता है। पख्तून हमारे भाई है सर आंखों पर, लेकिन वो जो शहर की एक डेमोग्राफी चेंज हो जाती है ना, तो डेरावाल ना रहे और डेरा न रहा, तो वो एक चीज जो है थोड़ा सा दुख देती थी। और फिर धूलें उड़ रही हैं। वो डेरा इस्माइल खान जो फुला का सेरा कहलाता था, आपको याद होगा कि हम कहते थे डेरा फुला दसेरा, अब वहाँ पे धूल उड़ रही थी और कई मसाइल का वो शिकार हो गया अपनी तारीखी अहमियत के बावजूद भी। और आप देखें कि ये क्या मेन कॉरिडोर है फॉर बलोचिस्तान, पंजाब, और फिर उसके बाद आप साउथ के जो इलाके हैं वो और खुद खैबर पख्तूनख्वा, लेकिन उसके बावजूद भी नजरअंदाज। बहरहाल वहाँ पे जितने लोग जीते वो आपको पता है माजी में हर हुकूमत का हिस्सा रहे, लेकिन हमारे DA खान को किसी ने पूछा तक नहीं। तो मैं इसलिए सुबह से खुश थी कि चलें एक अच्छी खबर हमें भी मिली, क्योंकि जब मालाकंड का वजीर आला आता है, जब पिशावर डिवीजन, मैंने पिशावर लिखा तो लोगों को बड़ी इतराज हुई कि पिशावर तो वजीर आला नहीं आया, डिवीजन को तो आया ना, कि आप मर्दान का भी आया और नौशेरा का भी आया।
बहरहाल अकरम दुरानी साहब आए बन्नू से, उन्होंने बन्नू तक तो मामला किया, लेकिन DA खान को उन्होंने भी नहीं पूछा। तो बहरहाल ये एक चीज है। लेकिन आपने ये जो बात की इस हवाले से कि उनकी शायद सिलेक्शन की आपने मुझसे सवाल पूछा था, मैं थोड़ा सा जज्बाती हो गई। जी नहीं, मैंने पूछा कि उनके आने से क्या आपको लगता है कि डेरे की किस्मत जागेगी, क्योंकि अगर देखा जाए तो डेरा इस्माइल खान हमेशा, जैसे आपने जिक्र भी किया, नज़रअंदाज रहा है। वहाँ से लीडर्स तो बहुत से आए हैं, फेडरल मिनिस्टर्स भी आए हैं, लेकिन ये तमाम जनूबी अजला को कभी किसी ने तरजीह नहीं दी। और एक मंसूबे का मैं जिक्र कर दूं कि वो पिछले 18 साल से सिर्फ कागजात में है कि यहाँ पे सब्ज इनकलाब आएगा, यहाँ पे अपलिफ्ट कैनाल आएगी, और वो नहीं आ रही, जो कि यहाँ के लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आपको समझती हैं कि अभी कुछ उम्मीद की जा सकती है कि CM भी वहाँ का होगा और फंड्स भी फिर ज़ाहिर बात है वहीं जाएंगे? जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है वो इसीलिए खुश हूँ कि DA खान को एक स्ट्रॉन्ग वॉइस मिलने वाली है या मिली है, तो उम्मीद है कि वो अपने इलाके को जरूर देखेंगे। वैसे तो वजीर आला पूरे पख्तूनख्वा का वजीर आला होता है, लेकिन जाहिर है अपने इलाके को, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को, जहाँ के लोगों ने आपको वजीर आला बनने तक पहुंचाया है, तो वो यकीनन उसको तवज्जो देनी चाहिए। वैसे तीसरी बार है कि अली अमीन गंडापुर को डेरा के लोग मुंतखब कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कुछ तो अच्छा उसने किया होगा वहाँ पे कि बार बार उनको मुंतखब किया जाता है। ये भी हो सकता है कि इमरान खान के नाम पर उनको मुंतखब किया हो, लेकिन बहरहाल कुछ तो होगा कि जिसकी वजह से उनको मुंतखब किया जा रहा है, और उनके भाइयों को भी। तो बहरहाल उम्मीद अच्छी है। और मेरा ख्याल है एक बात और भी है कि जिस किस्म की सिचुएशन इस वक्त तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर थी, बताए 3-4, आपको पता होगा कि 4-5 वज़राए आला थे जिनके दरमियान एक कशमकश हो रही थी। हज़ारा अपनी तरफ खींच रहा था, मर्दाना अपनी तरफ खींच रहा था। मैडम इस हद तक अफवाहें सामने आ गई कि जी कह रहे हैं कि आतिफ खान साहब बाई इलेक्शन में आएंगे, वज़ीर आला बनेंगे, शानदाना गुलजार रिजर्व सीट पे आके वज़ीर आला बनेंगी। इस हद तक अफवाहें गर्म थी। मैं वही कह रही थी कि 5-6 नाम तो मैं भी ले सकती हूँ जो आपके इन दो के अलावा। फिर मालकंड डिवीजन का सुबह से एक और किस्सा था कि चलो हाँ आतिफ की भी उनको सरपरस्ती हासिल है और ये सारा कुछ। लेकिन ऐसी सिचुएशन में कि जब वफाक में एक और पार्टी बरसरे इक़्तिदार आ गई है, जो कि आप सामने नजर आ भी गया, ठीक है, अब उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा को ऐसा स्ट्रॉन्ग वॉइस चाहिए कि जो सबको जोड़ के रखे। बाज लोग कहते हैं कि ये जाहिर है उस पर एतराज करते हैं अली अमीन गंडापुर पर, उनके अपने रवैये की वजह से, गुस्से की वजह से। जाहिर है वो एक इंतहाई जोशीले और जज्बाती किस्म के इंसान है, लेकिन मेरे ख्याल में जिस चीज से वो गुजर के आए हैं, तो हम तवक्का करते हैं कि वो कहीं ना कहीं ठहराव उनकी तबीयत में आ जाएगा। और फिर जो वज़ीर आला की कुर्सी पर बैठता है, तो मेरे ख्याल में वो कुर्सी ठहराव और मतानत का तकाजा करती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि साथ से जोड़ के और लोगों को दबा, वो आप उसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल करें कि बांध के रखने का भी तकाजा करती है। तो आप मुझे बताइए कि जो नाम आप ले रहे हैं, क्या वो सारे लोगों को साथ लेके चल सकते थे? और मैडम दूसरी बात ये कि जो ये अली अमीन गंडापुर साहब ने जिक्र किया, पिछले 4 महीने बहुत ही मुश्किल वक्त उन्होंने गुजारा। जो कुछ इन भाइयों के साथ हुआ, जब अली अमीन के बाल काटे गए तो फैसल ने और उनके दूसरे भाई ने खुद अपने बाल काटे, उनके साथ बैठ के फ़ोटो बनाई, यानी एक मुश्किल वक्त उनकी इंसल्ट करने की कोशिश की गई थी। और क्या कहेंगी, अचानक से उन्हें एक बहुत बड़ी खुशखबरी से पहले एक बहुत बड़ा गम देखने को मिला, उनके वालिद का इंतकाल हो गया। आज उस हुजरे में मुबारकबाद के लिए कोई नहीं आया, बल्कि ताज़ियत के लिए लोग आए। जी बिल्कुल, ये एक बहुत ही गम की घड़ी है। वालिद जो है वो साया होता है, और जिस मुश्किल वक्त से ये 3-4 महीने वो लोग गुजरे हैं भाई, उसमें ये वालिद भी थे जो उनको संभाल के खड़े हुए थे। जाहिर है उन्होंने बहुत कोशिश भी की कि मामलात जो हैं वो एक नहज पर आ जाएं। जो आखिरी इलेक्शन से पहले हमारी जो इतलात थी अली अमीन के हवाले से, वो यही थी कि उन्होंने बहुत कोशिश की थी कि चीज़ों को नॉर्मलाइज कर दिया जाए, और वो इस कोशिश में कामयाब भी हो गए थे। लेकिन बहरहाल जिसकी जितनी किस्मत होती है, जो रात कब्र में है, वो तो बाहर हो नहीं सकती।
लेकिन अली अमीन के लिए आज एक अच्छा दिन ये भी था मेरा ख्याल में, वजीर आला की नामजदगी के अलावा, कि उनकी 24 जो केसेस थे उसमें शायद उनकी जमानत भी हो गई है। वो तो खैर अब होनी है जी। अच्छा बुरा वक्त तो होता है, लेकिन मेरा ख्याल में जो सबसे अच्छी बात ये है ना कि जो एक आवाजें आ रही हैं कि इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे और ये करेंगे और वो करेंगे, जरा मेरे ख्याल में अब तहरीक इंसाफ को थोड़ा सा ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए कि सुबह तीसरी दफा उनको मिला है, हैट्रिक हो गई है, जो कि पख्तूनख्वा की तारीख में कभी थी भी नहीं, कभी भी ऐसा नहीं हुआ और ये हो गया। तो अब जरा थोड़ा सा मेरा ख्याल में लोगों के बारे में सोचना चाहिए। आपके पास बहुत सारे फाइनेंसर हैं बाहर, आप अपने लिए, अपने सूबे के लिए कुछ कोशिश करें। बाकी पॉलिटिकल जंग तो लड़ते रहेंगे ना, देखिए लोगों ने आपको जितवा दिया, वोट का सब एहतराम कर रहे हैं, बस यही काफी है, अब आगे चलें। ये जो कुछ शेर अफजल वगैरह के बयान आ रहे हैं कि जनाब हम इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे, हर वक्त की चढ़ाई, फिर क्या होगा पख्तूनख्वा के लोगों का? आप पख्तूनख्वा के लोगों को फिर से एक जंग में, नई जंग में धकेलेंगे। मैडम यही मैंने आपसे पूछना था कि अगर हम मवाजना करें अली अमीन गंडापुर का और महमूद खान साहब का और परवेज़ खटक साहब का। परवेज़ खटक साहब ऑपोजिशन के चीफ मिनिस्टर रहे हैं यहाँ पे, उनकी वफाक में हुकूमत नहीं थी, उन्होंने 5 साल कैसा सूबा चलाया कि इमरान खान को भी खुश रखा लेकिन सूबा भी चलाते रहे। महमूद खान साहब तकरीबन कोई 8 महीने वो अपोजिशन के सीएम रहे, बाकी 3.5 साल तो वो हुकूमत में ही थे। और अब अली अमीन गंडापुर, आपको लगता है कि ये भी कुछ ना कुछ सेटिंग कर लेंगे, इस्लामाबाद पे चढ़ाई भी करते रहेंगे, उधर भी एक दबाव बरकरार रखेंगे, लेकिन सूबे के अंदर जो हालात हैं वो भी नॉर्मलाइज करके चलेंगे, यानी सियासत और इंतज़ाम दोनों को लेके चलें? जी, मैं आपसे यही कह रही हूँ कि वालिद मरहूम जो है उनकी जो कमिटमेंट है, जो हमारी इस्लाहत है, उसके मुताबिक तो यही है कि चीजों को नॉर्मलाइज करना है। ये नहीं है कि आपने अपना जो बुनियादी उनका नजरिया है तहरीक इंसाफ का उसको खत्म कर देना है, लेकिन साथ ही साथ चीजों को नॉर्मलाइज करना है। आप देखते हैं कि क्या होता है, कि नॉर्मल होते हैं या नहीं। अभी तो पहले हुकूमत तो बना लें, क्योंकि जमात इस्लामी की तरफ से एक और चीज आ गई है, वो एक और अड़चन आ गई है कि जब प्रोफेसर इब्राहिम ने एक और बयान दे दिया, तो पहले तो उनका जाहिर है यही है कि अपने लोगों को इकट्ठा रखना, हुकूमत बनाना, फिर उसके बाद ये तीसरा काम जो होगा वो होगा हुकूमत चलाने का। सही मैडम, यहाँ पे एक और सूरत हाल का भी सामना है, उनको मैंडेट बहुत ज़्यादा मिल गया है, यानी इतना मैंडेट खैबर पख्तूनख्वा की तारीख में कभी नहीं मिला। PTI ने पहले ये तारीख बनाई कि मुसलसल 2 हुकूमतें की, फिर उसके बाद ये तारीख बनाई कि दूसरी बार उन्होंने 2/3 मेजॉरिटी ली, और अब ये तारीख है कि 80% से ज़ायद असम्बली इनकी है, यानी सिर्फ 24-25 लोग ही अपोजिशन के आए हैं, बाकी सारे के सारे लोग ही इनके 115 में से। इतना भारी मैंडेट लेके चलना, क्योंकि जब ज़्यादा लोग होंगे तो ज़्यादा वजारतें, ज़्यादा माविनीन खसूसी, ज़्यादा फंड, ज़्यादा लोगों को खुश करना होगा, वो कितना बड़ा चैलेंज होगा। देखिए, इस वक्त सूबे की जो हालत है उसमें किसी को खुश करने की बजाय इस सूबे को का रिवाइवल चाहिए। आपको पता है कि हमारे पास इवन के अपने तालीमी इदारों को तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं है। ऐसा ही है। तो इसमें जो लोग आए हैं, और फिर देखिए तहरीक इंसाफ का और खान साहब का तो ये था कि हम लोगों की खिदमत करने के लिए आए हैं, तो फिर आप कैसे कहते हैं कि वजारतों के मजे और ये सारी चीजें। और आपने देखा कि एक बहुत बड़ी यंग लाट, अनजान चेहरे इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में आए हैं। वो लोग वो वाली जो एक थी कि नस्ल दर नस्ल जो आ रहे थे, उसमें कुछ नए लोग भी शामिल हो गए हैं जी। उसमें खवातीन भी शामिल हो गई हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि अब असल नजरिए की तरफ आ जाए तो अच्छा है। और ये जो आपने बताया कि असल मसला, आपको लगता है कि जिस तरह तमाम लोगों ने अली अमीन को मुबारकबाद दी है पार्टी के अंदर से, ये मुबारकबाद ज़ाहिरी भी है और बातिनी भी है या नहीं? आपको लगता है कि कहीं ना कहीं उनको पार्टी के अंदर खतरा रहेगा? आपको आपने खुद अभी कहा कि महमूद खान साहब थे या परवेज खटक साहब थे जी। फैसला खान साहब करते थे। बिल्कुल बिल्कुल। ये देखेंगे जो सारा कुछ आपको नजर आ रहा है ना, ये तहरीक इंसाफ नहीं है, ये सिर्फ इमरान खान है। इसको मानने में अगर कोई
कह रहा है कि नहीं, तो मेरा ख्याल में वो ऐसा है कि अपने आप को गलत करने वाली या वैसे ही बात करने वाली है। ये सब इमरान खान है, वो जो कहेगा हाँ तो होगा हाँ, जो कहेगा नहीं तो होगा नहीं। इनके पास फिर क्या चॉइस है, यही कि इस पार्टी से निकल जाएंगे। ये जैसे मतलब अभी वो आजाद हैसियत में हो तो वो क्या बगावत कर लेंगे? वो तो मुझे किसी में इतनी हिम्मत नजर नहीं आ रही। परवेज खटक साहब को देखने के बाद तो शायद ही कोई करे। हाँ, पहले 2 वज़राए आला के साथ जो कुछ हुआ उसके बाद मैं आपको बताऊं, मैं जब इलेक्शन के दिन कवरेज कर रही थी तो मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे किसी और पार्टी के लोग निकले ही नहीं है वोट पोल करने के लिए। जिससे पूछती थी वो तहरीक इंसाफ का होता था, औरत मर्द नौजवान। तो मैं हैरान होती थी कि और लोगों के वोटर कहाँ हैं। और फिर वो हमें रिजल्ट भी नजर आ गया। जो भी हुआ, बहरहाल धांधली तो हर जगह होती है, यहाँ भी खूब हुई है। इसमें यह नहीं है कि धांधली नहीं हुई है, धांधली भी हुई है, उलट पुलट भी बहुत कुछ किया गया, लेकिन वोटर हमें इमरान खान का इंटैक्ट नजर आया। और मैडम, विफाक में क्या मंजरनामा देख रही हैं? बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं हम हुकूमत में नहीं बैठते, मैंडेट नहीं है। शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि जिसके पास मैंडेट है वो हुकूमत बनाए, हम अपोजिशन में बैठ जाएंगे। इमरान खान साहब कहते हैं हम तो इनके साथ नहीं बैठने वाले। तो ये तीनों पार्टी जब अपोजिशन में बैठेगी तो हुकूमत कौन करेगा? मेरा ख्याल है कि नून लीग हुकूमत बनाएगी, और मैं तो पीपल्स पार्टी के फैसले को बहुत सराह रही हूँ। उन्होंने बहुत बेहतरीन फैसला किया है। ये वक्त की आवाज है, आपको ऐसा ही फैसला करना चाहिए था। और आपको पता है, एक जरदारी साहब से बारी, उन्होंने बहुत कुछ सोच कर ये फैसला किया होगा। अगर ये तो वैसे भी नून लीग और इसकी है, तहरीक इंसाफ की है जी, तो करें वो अपना खेल। और आपको लगता है कि फायदा पीपल्स पार्टी उठा के ले जाएगी? ले जाएगी नहीं, ले गई है, ले लिया है। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। जी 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 जी, बात पूरी करें। आपको याद है ना कि जब बिलावल भुट्टो इधर जलसे करने आए थे पेशावर, कुछ 7 पहले से, अभी जो आए उससे पहले, जी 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 बिल्कुल, जब आए ना तो लोग कह रहे थे कि इनके पास तो वर्कर ही नहीं है, छोटी छोटी जगहों पर ये जलसियां कर रहे हैं और फलान है और ढिमकान है। तो उस वक्त हम कहा करते थे, आपको याद होगा कि हम कहा करते थे वो एक मैसेज देने के लिए आए हैं। बिल्कुल। और फिर आपने देखा कि सिंध में क्या हुआ, फिर आपने देखा कि बलोचिस्तान में क्या हुआ। बिल्कुल। तो चीजें जो होती है ना, वो सियासतदान सियासत करता है। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि वैसे भी ओवरऑल मुझे लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान को एक मैच्योर सोच की जरूरत है। और जो लोग ये समझते हैं कि वो मैच्योर हैं तो वो आए कि हुकूमत करें। जिनके पास इस वक्त, मेरा ख्याल में इस वक्त सबसे ज्यादा सीटें तो नून लीग के पास है। जी बिल्कुल, बतौर पार्टी वो सबसे आगे है। जी, उनको हुकूमत करनी चाहिए, लेकिन मेरा ख्याल में सबको पाकिस्तान का सोचना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान बहुत बुरे हालत में है। तो जिस तरह मैं कह रही हूँ कि पख्तूनख्वा के बारे में सोचें, इसी तरह पाकिस्तान के बारे में भी सोचें। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। सिंगा आगुजी करो फरजाना बीबी चे हालात से ढेर ज़्यादा खन दी, फाइनेंशियल हालात पाकिस्तान, इंतज़ामी बहरान ढेर ज़्यादा और वफाक के चिकमलो बरवाना दा आखिर की बस पीपल्स पार्टी सकोलवाड़ी, मुस्लिम लीग नून को सकोलवाड़ी, खैबर पख्तूनख्वा के अली अमीन गंडापुर साहब को उस फाइनल दे अगर रवान पील कालाबा अगर दगा सौके बांधी हुई सग्रान हुकूमत बागी द पारा नहीं भी हो सुबह चलोल पर ढेर गट चैलेंज हुई और दाई द पारा दागुई टीम ढेर ज़्यादा मुहिम दे जी टीम दागुई ब्या से किरदार कई थोड़ा शन दिमाग लो। वेलकम बैक। उज़बा खबर को द जमीयत उलमा इस्लाम हवाले सरा खैबर पख्तूनख्वा के जमीयत उलमा इस्लाम डेरा पत्तम हवा चे हुकूमत हुबा अगवी जोड़ई और बल यो हम फोर्स अगवी तनीज़ दे न दे खो तर उस पोरे चिकम इतलात थी सिर्फ वो सूबाई इसम्बली नशिस्तुना JUI तमिलो शिवी दी और JUI दे वक्त के द सूबे टोलो नगटा पार्टी दा बोले चे द PTI टोल आज़ाद दी नो आगा वो अतियात बार के
اوه د وخت کې ټولو نه زیات MPAs د JUI دي. نن یو اهم غونډه وشوه، اجلاس وشو په اسلام آباد کې. اسې خو اسلم غوري صاحب وویل چې سبا به پریس کانفرنس کوو، خو دغه اجلاس کې څه خبرې مخې ته رالې او وجوهات څه دي؟ آیا صرف او صرف داندلی ذمواره ده یا پارټۍ کې دننه هم څه کوتاهي شوې ده؟ په دې به خبره کوو، تجزیه باخلو. موږ سره د وخت کې اسلام آباد نه سینئر صحافي عثمان خان صاحب موجود دی. عثمان صاحب مهرباني. عثمان صاحب نن دا غونډه وشوه، څه خبرې پکې مخې ته رالې؟ ستاسو څه اطلاعات دي؟ پارټۍ خپله دننه څو قتل او پارټۍ ګیلې څه دي؟ ډیره مهرباني فهیم صاحب. بالکل نن د جمعیت علماء اسلام د مرکزی مجلس عاملې غونډه وه او په هغې کې د مرکزی مجلس عاملې ممبران او څلورو صوبو چې کوم ذمواران وو هغه شریک وو او په دې اجلاس کې خو ټولو کې اول نه څلورو صوبو چې کوم امیران دي هغې خپل تفصیلي کارکردګي چې کوم جایزه رپورټ و هغه پیش کړو او دا یې وویل چې کم سیټونو باندې موږ کم په وجوهاتو باندې انتخاباتو کې بېللي یو او ټول تفصیلات چې دي هغې زیات صوبو جماعتونو دا سفارشات پیش کړل چې بیشتر داسې سیټونو چې په دې باندې مونږ کامیاب خو مونږ سره یې داسې داندلي کړې ده چې مونږ خپل سیټونو نه پاتې شوي یو. بیشتر ځایونو کې دا الزامات عاید شو چې مونږ مختلف سیټونو باندې کامیاب شوي یو. ورسره د اجلاس چې کوم بنیادي ایجنډا وه هغه دا وه چې آینده دا اوس چې کوم اسمبلی جوړیږي چې دې اسمبلی ته به مونږ ځو یا نه به ځو، حلف به اوچتو یا نه به اوچتو. په دې حوالې سره بنیادي طور باندې چې زموږ سورسز دي هغه دا وایي چې دا فیصله وشوه چې مونږ به حلف نه اوچتو او پارټۍ چې کوم مرکزی مجلس عمومي ده د مرکزی مجلس عمومي اجلاس پر غواړو. مجلس عمومي اجلاس لپاره د پارټۍ آئین په مطابق 14 ورځو ټایم 14 ورځو کې جمعیت علماء اسلام خپل د پارټي مرکزی مجلس عمومي اجلاس غواړي او دغه اجلاس کې به مرکزی عمومي ممبران سره مشاورت کیږي. عاملې خدا حتمی فیصله ده چې مونږ به اسمبلو ته نزو او ورسره اولنې فیصله دا ده چې مسلم لیگ نون او پاکستان پیپلز پارټي د JUI دا درخواست کوي چې راځي اپوزیشن کې وکینو او آزاد راکینو ته حکومت پریږدو او भरपूर اپوزیشن وکاو. دویمه فیصله دا ده چې ایوان ته بند نزو، حلف به نو چتو. خو مرکزی مجلس عاملې اجلاس پکېږي او هغې کې به بیا دغه حوالې سره حتمی فیصله کیږي چې آیا اوس څه کول غواړي او څه نه. ورسره بیشتره راکینو دا رای ورکړه چې مونږ یو ځل بیا د 2019 په طریقې سره یو مارچ کوو او دا چې کوم انتخابات شوي دي دغه انتخاباتو भरपूर مخالفت وکړو. ورسره اجلاس کې په دې خبرو باندې هم مشاورت وشو. اوس پورې چې کوم ټلیفونیک رابطې شوي دي چې کومه کې سابق وزیر اعظم شهباز شریف 3 ځل 3 ځل د JUI سربراہ مولانا فضل الرحمن سره رابطه کړې ده او ورسره چې کوم سابق وزیر اعظم د نواز شریف هغه چې کوم رابطه کړې ده مولانا فضل الرحمن سره او مولانا فضل الرحمن ته ویلي دي چې تاسو د چې کوم موجوده حکومت جوړو دغه حکومت کې چې موږ سره شامل شي. ورسره مولانا فضل الرحمن ټول چې کوم رابطې دي هغه نه خپل مرکزی لیډرشپ چې دی هغه آگاه کو او پارټي راکینو په دې مشوره وکړه. اوس پورې کوم یو خبره فائنل شوې ده هغه دغه ده چې JUI با اولنی فهرست باندې چې کوم انتخابات شوي دي دا مسترد کړه، د انتخاباتو د نتایج چې دي دا مسترد کړل او ورسره دا فیصله وکړه چې مونږ به اسمبلی ته نزو او भरपूर اپوزیشن وکړو. دا فیصله 2018 کې هم شوه، تاسو ته یاد شي هغه ټایم مولانا صاحب دا خبره کوله چې مونږ د اسمبلی ته نزو، خو بیا پیپلز پارټۍ رضا که هغوی لاړل، حلف هم واغشته او بیا اسمبلی کې هم کېناستل. پیپلز پارټۍ په دې کې څه کردار دی؟ تاسو ذکر کړو نون لیګ ورسره رابطه کړې ده، د پیپلز پارټۍ صورتحال څه دی؟ رابطه شوې ده هغې سره؟ بالکل دې حوالې سره خو لا د پیپلز پارټۍ رابطه نه ده شوې چونکې پیپلز پارټي او مسلم لیگ دی وخت کې خپل مذاکرات روان دي او دې ټول نه اهم خبره دا ده چې نن په اسلام آباد کې لوی غونډه روانه ده د چودھری شجاعت حسین په کور کې چې هغې کې سابق صدر آصف علي زرداری، مسلم لیگ سینئر لیډرشپ، بلوچستان عوامی پارٹی لیډرشپ، استحکام پاکستان پارٹی لیډرشپ او چې څونه د موجوده چې کوم حکومت دی او د دې چې کوم زاړه حکومت اتحادیانو هغه په دې غونډه کې ناست دي هم ناست او دی مشترکه فیصله کوي. په دې غونډه کې صرف جمعیت علماء اسلام چې دی هغه اوس پورې شامل نه دی او جمعیت علماء اسلام اوس پورې واضح کړه
چې موږ به د حکومت ایسنوري کو موږ به भरपूर اپوزیشن کو آیا دا اپوزیشن به په کوم انداز کیږي دا به په ایوان کې دنه کیږي یا ایوان کې بهر دا د مرکزی مجلس عاملی فیصله ده دا چې د 14 ډیز کې د مرکزی مجلس عمومي اجلاس راوغوښتو او عمومي چې بیا کومه فیصله وکړه هغه فیصله چې دا بیا پاغي من امپلیمنټیشن کی ورسره چونکی چودھری شجاعت حسین د پاکستان یو نامور سیاستدان دی چودھری شجاعت حسین به هم دی حواله سره متحرک کیږي لازمی خبره ده د مولانا فضل الرحمن د ټول سیاسي جماعتونو چې کوم قائدین دی غي سره ذاتی تعلقات هم دي زرداری صاحب سره ډیر ښه تعلقات دي چودھری شجاعت سره دي اوسه پورې چې کوم صورتحال دي چې مولانا فضل الرحمن ډیر سخت ګلمن دی د ټول سیاسي جماعتونو دی ته دا وایي په داسې انتخابات چې کم کې منډیټ چوری کیږي مولانا فضل الرحمن دا موقف دی چې موږ ادارو ته دا نه وایو چې موږ لدی شټونه راکې خو کم از کم چې زمونږ کم منډیټ ته چې کم زمونږ خپل ووټ ته هغه ووټ دې موږ ته راکې نو دغه ووټ کې چې موږ سره کم زیاتې شوی دی نو دا به په یو صورت باندې نه برداشت کوو او دغه حواله سره یا نواز شریف صاحب چې مولانا فضل الرحمن ته ټلیفون کړو مولانا فضل الرحمن هغه ته انتهایی معذرت وکړو او دا ورته وې چې موږ بالکل فلحال کې ناستل نه غواړو موږ په پارټي سره مشوره کوو او پارټي چې بیا سره مشوره کړه نو عاملې خدا فیصله وکړه چې موږ به भरपूर احتجاج چې دا وکاو او خپل احتجاج به جاری ساتو خو اوس چې کله مرکزی مجلس عمومي اجلاس راوغوښته شو مرکزی مجلس عمومي چې بیا فیصله وکړه چې پارټي چې کوم خپل عین دی په پارټي عین په مطابق چې دی نو 14 ورځې ټایم دی مرکزی مجلس عمومي اجلاس کې نن د عملي اجلاس عثمان صاحب آیا څه خبره شوې ده چې زمونږ عادي هوم ورک څه دی چې څومره صوبایي نشستونه مونږ ګټلي لکه سلس به خامخا پیش کړي چې خیبر پختونخوا کې 25 دیش سلويخ دغه قومي سب له کې سو هوم ورک او چې څومره مونږ ګټلي دي یا مونږ پاغه باندې د وخت کې کیس مخ کې وړي شو بالکل دا هوم ورک چې د واره سره د بلوچستان صوبایي جماعت کوم رپورت پیش کړی دی پاغه مطابق تقلات یو سیټو میر سعید لانګاو دی هغه دا سیټ کټل او اول نه دغه کامیابی اعلان هم شوی بیا هغه نورستو دا سیټ هغه نه واغستل شو دغه سره د خیبر چې کوم کوټه خار دی کوټه خار درې سټونو چې په یو سیټ باندې ان الله شمس دی چې مون کامیاب شو په یو سیټ باندې میر عثمان پیرکانی او یو سیټ باندې چې کوم دی عبدالواحد هغه کامیاب شو دا سیټونه موږ غوښته شي دي ورسره چې کوم د چمن سیټ ته مولانا صلاح الدین ایوبی جمعیت العلماء اسلام دا موقف ته چې دا سیټ هم ګټلې دي د کوټه چې کوم د قومي اسمبلی یو سیټ ته ملک سکندر جمعیت العلماء اسلام دا موقف ته چې دا سیټ هم جمعیت العلماء اسلام ګټلې او دایته په زور غوښته شوی دي ورسره پښین یو سیټ ته مولانا کمال الدین چې کوم صوبایي رپورت پیش شوی دی چې دا سیټ هم ګټلې شوی او دایته غوښته دي او دغه سره چې کوم دا کچاغي دالبندین یو سیټ ته امان الله نوتیجی د جمعیت العلماء اسلام امیدوار او دغه سیټ چې د چیرمن سېنات صادق سنجانی دی ګټلې دی جمعیت العلماء اسلام دا موقف ته چې دا سیټ هم مونږ ګټلې او مونږ نه اغسته شوی دی د خیبر پختونخوا کوم خبرو کو نو خیبر پختونخوا کې د جمعیت العلماء اسلام دا موقف ته چې کوم جنوبي اضلاع دی جنوبي اضلاع کې مونږ بیشتر سیټونه ګټلې دي کې د کرک سیټ ته شاه عبدالعزیز د قومي اسمبلی کینډیډیټ او دا سیټ مونږ اغسته شوی دی ورسره چې کوم د جنوبي اضلاع کې د صوبایي اسمبلی سیټونو تغیدا موقف ته چې دا سیټونه موږ غوښته شوی دي او پېښور ښار کې د قومي اسمبلی صداسي سیټونه دي هغه چې موږ غوښته شوی نو دغه حواله سره د غیدا موقف چې موږ کم سیټونه دغه موږ غوښته شوی دي او په دغه سیټونو باندې موږ سره زیاتې شوی دي او دا ټول تفصیلی رپورت چې دا نن د مرکزی مجلس عاملی اجلاس کې پیښ شو او چونکه سند حواله سره هم د سند صوبایي جماعت ډیر تحفظات وکړه چې په سند کې زموږ صداسي سیټونه چې هغه موږ ګټلي او سند صداسي سیټونه هغه کې د یو شاه محمد جدوی سیټو هغه جمعیت العلماء اسلام سند قیادت وو چې دا موږ ګټلې او دا موږ غوښته شوی دي ورسره د کراچۍ سیټونو هغه کې جمعیت العلماء اسلام دا واضح کو چې زموږ امیدواران په اول نمبر او داغه موږ په دریم نمبر تلو دریم نمبر والو امیدوار چې هغه ولني په نمبر باندې راغلو نو دی یو سین چې کوم سیکریټری جنرال دی علامه راشد سومرو هغه دا واضح کو چې زموږ سیټونه چې کوم د سندو دا موږ غوښته شوی دي او دغه حواله سره به موږ په څه صورت باندې هم کمپرومایز نه کوو او چې کوم تحریک ته دا موږ چلو یو سین چې د دی پی اس 22 او ان 119 حواله سره تحفظات اظهار کو چې دا فارم 45 په مطابق موږ له رزلټ راکی پی اس 2 13 پولینګ سټیشن او هغه کې فارم 45 چې دغه نشتا دغه سره ان 245 ان 201 ان 199 97 196 194 ان 193 ان 122 اور پی اس 118 114 111 106 او نور داسې صوبایي حلقې دي چې دا دوباره کولاو کوي
او د کې چې کوم انګوټو نشانونه دي دا ټیک نه دي لګیدلي ټول صوبو چې کوم هغه خپل ریپورټس دي هغه مرکزی مجلس عامله کې پیش کړه او دای فیصله وکړه عامله چې موږ به د موجوده حکومت भरपूर مخالفت کوو او ولنې مرحله کې دا فیصله ده چې موږ به ایوان ته نزو خو دې حتمی منظوري چې هغه به مرکزی مجلس عثمان صاحب دا به صرف ایوان ته نزي یا چې کوم سټونه غټلې دي دا به هم پرېږدي ولې چې که حلف نالي نو څه مسله نشته 15 کاله هم بغیر حلف دوی تیرول شي خو سټ به پرېږدي یا نه سټ به ځان سره ساتي صرف به ایوان ته نزي فلحال دغه حواله سره خو پارټي څه فیصله نه ده کړې او فلحال دا فیصله ده د عاملې چې دی به حلف نو چتای او موجوده چې کوم پاکستان پیپلز پارټي دا او مسلم لیگ ته هم دا وایي چې اپوزیشن کې کېنه او भरपूर اپوزیشن وکاو خو چونکه پیپلز پارټي او مسلم لیگ او نور اتحادیانو دا فیصله وکړه چې هغه به ایوان ته هم ځي او وزارت عظما چې دغه به مسلم لیگ ته ځي دغه حواله سره دی چې دا هغه دا فیصله نه ده کړې چې آیا هغه به استعفی ها دا یو تجویز هم دی غورو چې جمعیت علماء اسلام چې دا کوم سټونه غټلې دي نه به استعفی ورکی او چونکه عمليه کې د حواله سره فیصله ونه شو عملی اجلاس چونکه د مختصر اراکین وی هغه کې د مرکزی مجلس عامله او سلور صوبو چې عمرانو زمای نو غي دا فیصله وکړه چې د پارټي عمومي اجلاس پر غواړو او په هغه غونډه کې به دا فیصله کوو چې آیا مستقبل حکمت عملی جمعیت علماء اسلام له سطح قبول پکار دي او تاسو اطلاعات سدي تاسو څنګه ذکر مو په خپل خبر لګا مونږ ایکسپلین کړه راته چې صورتحال سده مسلم لیگ نون او پیپلز پارټي امینس کې پاور شیئرینګ فارمولا طے شو وزیر اعظم سپیکر چیئرمین سینٹ صدر څه صورتحال ښکاري تاسو ته بالکل فهیم سے پاکستان پیپلز پارٹی او مسلم لیگ کې دا فارمولا طے شو پیپلز پارٹی دا فیصله وکړه چې موږ به وزارت عظما کې مسلم لیگ له ووټ ورکو هغه د مسلم لیگ مرضی ده چې څوک هم امیدواري خو عیني چې کوم عہدې دي هغه پیپلز پارټي وی چې دا به موږ یک دو د کې صدر عہده ده چیئرمین سېنات عہده ده سپیکر عہده ده او ورسره گورنر سند دی او دغه سره دو صوبو چې کوم وزارت اعلی امیدواران دي هغه بلوچستان دی او سند دی دا به پیپلز پارټي وی چې موږ باخلو دې سره چې نور کوم عیني عہدې دي یا داسې عہدې دي چې څنګه چې ایم ډي بیت المال او داسې نور ادارو چې کوم سربراهي دي چې کوم سیاسي او دغه سره مختلف بنظیر کوم سپورټ پروګرام مشري شو بالکل او دغه سره مختلف ملکونو سفارتکار چې کوم چې سیاسي لګي دغه پیپلز پارټي مطالبه ده چې د عیني عہده بنګالو او وزارت بنګ نالو نور بنګ भरपूर حمایت کوو دغه سره چونکه دی وخت کې ایم پی هم دریم کټ جماعت ته 17 قومي اسمبلی نشستونه دي هغه هم مسلم لیگ سره معاهده روان دي ایم پی هم خدا خواهشي چې گورنر سند چې دا به ایم پی می او چونکه پاکستان پیپلز پارټي دی وخت په اکثریت کې دا نو دوی ځل به د گورنر سند او د پیپلز پارټي سره دي او ایم پی چې نور وزارتونه دي هغه کې چې کوم ترجیحي وزارت دی هغه پورټس اینڈ شپینګ دی او دغه سره چې نور کوم وزارت دي پاغه باندې هم دغه مذاکرات روان دي ورسره بلوچستان عوامي پارټي دا او نور چې کوم واړه سیاسي جماعتونه دي هغه مسلم لیگ سره په رابطه کې دي ډیره مهرباني عثمان صاحب او بندربان تیاری او کس چې مالا پکې سره کوي خو جمعیت علماء اسلامي او ډیر سخت موقف مخې ته راغی مولانا صاحب مخکې هم دا خبره کړې وه او کومه دا 15 کاله وګورو چې مولانا صاحب څه وایي چې کله دوی نه مني نو نقصان هی اوچتوي بهرحال اوس مولانا صاحب وایي چې د اسمبلی ته نه ځو کتل چې پیپلز پارټي او پی ایم ایل این هغوی څه حده پورې د مولانا صاحب موقف مني خو ښکاري نه چې موقف به ومني او د مالو او بیا به خبره کوو چې پیپلز پارټي او پی ایم ایل این دا ایمنټس کې سره روان دي یو وړه شنده مې نه پس ویلکم بیک او څنګه موږ خبره کوله چې مرکز کې به اوس پاور شیرینګ فارمولا مخکې هم دغه پی ډي ایم او اوس هم یو ځل بیا پی ډي ایم ښکاري چې هغه به خپل حکومت جوړوي د پی ټي آی نه بغیر به ټول جماعتونه پای کې شامل وي دې وخت کې موږ سره د اسلام آباد نه سینئر صحافي او د انډیپینډنټ اردو سینئر کورسپونډنټ عبدالله جان صاحب موجود دی عبدالله صاحب ډېره مهرباني سر تاسو موږ ټایم راکړه سر دا چې کوم صورتحال جوړ دی ډیر خلک خدا هم وایي چې مسلم لیگ نون د حکومت نه اخلي د حکومت پریږدي پی ټي آی ته او چې د ملک حالات ډیر خراب دي د وخت کې حکومت اغستل یو سوسایډ کول دي خودکشي کول دي خو تاسو ګڼئ چې دا دومره غټ ټوپ به مسلم لیگ نون وایي
जी बिल्कुल دا چې خلک وایي چې حکومت نه دی غسل پکارو دا خو حقیقت دی دا خو به مونږ مته ښکارا خبره ده کنه جی ولې چې د ملک معیشت د امن و امان صورتحال سکیورټي خارجه دغه باندې توګه باندې هر لحاظ سره د کوګور نو مشکلات ډیر زیات دي او کم حکومت چې بنوي راځي هغه به دا ټول مشکلات تباہ او مخامخي او هغه د لپاره خصوصا معیشت خصوصا بالکل ټول نه بره چې کم ټول نه غټه مهمه مسله چې دا هغه معیشت دی د معیشت بحالي د وجه چې په وخت کې ډیر بد حال دی د معیشت هغه مون خبر یو نن دی روستنی درې سلو 15 کالونه دا کیسه روانه ده نو هغه د لپاره به ډیر ګران خبر یو او ما په خیال چې په دې وجه کنن چې کم نوې خبره شوه دا هغه تاسو یقینا کې دې چې تاسو ذکر وکړئ پیپلز پارټي چې کوم فیصله کړی چې هغه به وفاقي حکومت کې به وزارتونه بنا علي نو د دې خو ښکارا مطلب هم دغه دی کنه چې هغوی د حکومت ته بچون کې مسایل او مسایل عوام جوړیږي او هغوی نه غواړي چې هغه دغه بوج چې د مونږ چت کو هغوی د صدر دغه کې خواهش ظاهر کړی دی صدر مملکت په او د کې سپیکر په او د کې سینټ چیئرمین په او د کې دا خلک په حکومت کې نه راځي فیډرل کابینټ کې دا خلک نه راځي وفاقي کابینه کې نو د دې لپاره زما خیال د دې شاته سوچ هم دغه دی چې وفاقي کابینه وفاقي حکومت نه یو سایډ ته وسو وزیر اعظم ته ووټ ورکو وجه څه ده چې سباله چې کم مسایل به جوړیږي کومه بدنامي به کیږي سیاسي طور باندې به کم نقصان کیږي چې هغه زمونږ برخه نه کم از کم چې مونږ هغه نقصان مونږ چت نکو نو مسائل خو به ټول د پاره یو هر څوک چې دا مشوره ورکړي نون تا یا بل پارټي ته چې تاسو حکومت مانه نو ما په خل دا مشوره خو ټیک دا ډیر حد پورې سنسیبل مشوره ده نو تاسو غنئ سر چې نواز شریف صاحب دا خبرو مني پښپېتنه شفتونو باندې اگر هغه وکټري سپیچ او لکه ډیسپریټ خوده هغه چې خامخا وزیر اعظم شي خو آیا تاسو غنئ چې هغه به دومره غټ ډیسیژن والی چې زه وزارت عظما نه اخلم یا دا پارټي با حکومت کې نه نه زما خیال نه دی چې هغوی به دا وکړي ګو که دا مشوره ټیک ده او چې حکومت نه اخیستل خو بیا دا به م ګورئ که مثال په طور یو پارټي یو جماعت هم حکومت نه جوړوي نو څوک به جوړي دا خو به حالات نور هم خراب شي نو یو نه یو جماعت به بهرحال خپل په ګو باندې به دا دغه اوچتوي دا بوج دا وزن به اوچتوي خامخا او په مسلم لیگ نون کې دا سه عناصر هم شته چې هغوی لږ اقتدار سره مینه لري نو خو زه نه علم خو بهرحال دا سه عناصر شته چې هغوی اقتدار سره مینه لري هغوی به دې شي پروا به نه کوي غالبا چې دې نه به مونږ ته مسایل جوړېږي یا زمونږ بدنامي به کېږي یا زمونږ ووټ بینک به دې شي یا عوام زمونږ خلاف کېدی شي نو زما خیال نه دی چې مسلم لیگ نون به حکومت جوړولو نه انکار وکړي داسې به نه کېږي او سر پنجاب کې هم حکومت سازی لپاره هغوی ته پیپلز پارټي ووټ پکار دی نو پیپلز پارټي به هلته هم دا اوږه ورکړي او بالکل ولې چې ګورئ که نه پیپلز پارټي یو خدای چې هغه عہدې وغوښتلې که نه جي صدر نواله تر سپیکره پورې او چیرمین دغه شانتې هغوی به بلوچستان کې به پیپلز پارټي چونکې دغه دی هلته به هم فیور ته نه غواړي جی سندھ کې ګو کا کلیئر کټ دی پیپلز پارټي خو بهرحال یو فیور خو غوښتی شي که نه جي بالکل نو مطلب چې هغوی به وفاقي کابینه قربان کړه خو دا قرباني دونه غټه نه ده چې د دې په بدل کې چې کومه ګټه به ورته کېږي هغه به ډېره غټه وي او سر دې سره هغوی فیډرل کابینټ ته خو نه راځي خو د هغوی د بینظیر انکم سپورټ پروګرام مشري غواړي بیت المال مشري غواړي لګیا دي انتهایی اهم کمې قایمه کمیټې دي د هغې چیرمنشپ غواړي لګیا دي نو تاسو ګڼئ چې حکومت ټیک ته ښکاري به صحیح چې کابینټ کې نه دي خو ګورنمنټ حصه خو به وي ګورنمنټ حصه خو به جي وي خو مطلب وفاقي کابینه ټول دغه ذمہداری خو د وفاقي کابینه وي که نه جي بالکل پوه شوې مثال په طور بېنظیر انکم سپورټ پروګرام نو هغه نه خو خلکو ته فایده رسي که نه بیت المال نه خو خلکو ته فایده رسي بهرحال لږې پیسې ورکوي خو خلکو ته پیسې خو رسي که نه هر څه شي نو فیډرل دغه وفاقي کابینه چې سبا له ټیکس زیاتوي سبا له بجلی زیاتوي سبا له پټرول قیمت کې اضافه کوي نو دا خو تشه بدنامي ده که نه جي لکه بد مسلم لیگ نون په کاته کې وي او خو پیپلز پارټي کوي ایگزیکټلی دغه مطلب دی جی
او سر مولانا صاحب دې ځل بیا وایي چې مونږ اسمبلی ته نه ځو، تیر ځل هم انکار کړی و، مونږ به دا کسان ته چې اسمبلی ته مه ځئ، د مونږ الیکشن چې کوم دی هغه پټ کړی شوی، د مونږ مینډیټ پټ کړی شوی دی. تاسو ګڼئ چې مولانا صاحب به دوی رضا کي؟ ممکن ښکاري مطلب چې مولانا صاحب چونکې سیټونه دونه زیات نه دي حاصل کړي، نو مثال په طور مولانا صاحب یا مولانا صاحب پارټي جماعت یا نور دې په شانته کم سیټونو له جماعتونو دي، هغه به صرف سپورټ کوي. نو غالبا چې سپورټ باندې به دوی رضا کي. سلور ایم ایل ای دا وي سر، سلور دی او کې په 2 باندې د وخت کې سټے دا. جی مطلب چې بهرحال سیاسي سړی دی کنه جی، سیاسي ګوند دی، سیاسي جماعت دی. نو دا خو نشي کېدای چې یو سیاسي جماعت یو سیاسي پارټي سیاست ته بار وځي، سیاست ته بار وځي کنه، او پارلیمنت نه بار وسیدل هم یو ډېر غټ نقصان یو سیاسي جماعت لپاره. هغه 15 کاله جی هغه 15 کاله چې بار کینی، الریډي 10 کاله 15 سال د حکومت نه بار تیر کړی دي. او جی نو مطلب دا چې زما خیال نه دی چې مولانا صاحب په داسې فیصله به وکړي چې هغه پارلیمنت ته نه ځي. کم کسان به یې لږ به یې سیټونه خو بهرحال یو پریزیډنټ خو به یې وي که نه ځي. او چې کوم سر د حکومت جوړیږي دی کې د پی ټی آئی ایز اپوزیشن تاسو کردار څنګه ګورئ وفاق کې؟ دا به د پی ټی آئی مطلب دا چې بهرحال دا خو به اوس کتل غواړي، راتلونکي وخت به دا مونږ ته ښیي چې پی ټی آئی د جماعت په توګه چې کوم یو کرکټر دی هغه نو خو مونږ خبر یو که نه دي، هغې کرکټرسټکس څه دي که نه دي. نو یقینا به هغه مونږ ته او هر کله چې یو پارټي په حزب اختلاف کوي نو هغه زیات شور کوي، هر یو پارټي چې صرف پی ټی آئی یا دغه نه، هغه زیات تنقید کوي، زیات شور کوي، زیات اعتراضات کوي، بعضې وخت کې نه کول والا اعتراض هم وکړي. نو دا به ډیفینیټلی کېږي، دا پی ټی آئی به هم کوي، کنسټرکټیو اعتراض به هم کوي، کنسټرکټیو تعمیري تنقید به هم کوي، بعضې وخت کې بې فایده تنقید به هم کوي. خو بهرحال هغوی به ښه دغه سره چې دی شور شرابه به کوي او هر حزب اختلاف په شان دی. او سر دې وخت که موږ وګورو نو د سند او د خیبر پښتونخوا اسمبلی سټیبل ده، هلته هم څه مسله نشته، یو پارټي ده حکومت به جوړ کړي، دلته هم یو پارټي ده. بلوچستان هم سټیبل نه ده، پنجاب کې هم لږ ډېر فرق دی بهرحال، خو بیا هم سټیبل نه ده، او وفاق هم سټیبل نه ده. 15 کاله به اسمبلیانې تاسو ته لګي چې وباسي؟ مطلب چې دوا خو دا دی چې وباسي 15 کاله خو ښکاري نه جي، ښکاري نه. ولې چې ګوره که نه پی ټی آئی چې کوم اعتراضات اوچتۍ لګیا دي په نتایجو باندې، هغوی چې کوم دغه ته تللی دي، کورټس ته تللی دي، ټریبیونلز ته به ځي، یقینا احتجاج اوس هم کوي، لږ ډېر نور به هم احتجاج کوي. نو زما خیال نه دی چې دا به که 15 کاله وویسل په سچل نو ډېر یو ټف ټایم به ونه ورکوي اپوزیشن. که دا نون دغه د پیپلز پارټۍ حکومت جوړ شو او پی ټی آئی په حزب اختلاف کې هو، په مرکز کې او پنجاب کې، نو ډېر یو ګران وخت به د حکومت دپاره وي. ډېره مهرباني عبدالله جان صاحب، او ډېر مشکل وخت به وي پی ټی آئی ایز ان اپوزیشن. تر اوسه پورې موږ ایوان کې نه ده کتلی. که پی ټی آئی ته موږ وګورو نو پی ټی آئی خپل سیاست 2013 کې شروع کړی دی، دې نه مخکې عمران خان صاحب یوازې ایم این اے 2008 کې هغوی بایکاټ کړی، 13 کې پهله ځل اسمبلی ته رالل، خیبر پښتونخوا کې حکومت جوړ کړ، او په پنجاب کې او په ډېر لږو پنجاب کې او په وفاق کې لږو، خو د هغوی ایوان کې دننه څه کردار هغسې نه و. دھرنې یې ورکړې، 120 126 دھرنا په اسلام آباد کې ورکړه، بیا آزادي مارچ او دغه دھرنې به 18 کې حکومت ته رالل، او د هغې نه پس 3.5 کاله په حکومت کې تیر شو، او چې کله حکومت نه لاړه نو بیا ایوان پرېښوده. دا که چېرې ایوان ته راځي دا به پهله ځلي چې بطور اپوزیشن به پاکستان تحریک انصاف وي، او دا به کتلی چې په ایوان کې دننه ایوان کاروایی کې بطور اپوزیشن عمران خان صاحب څه کردار ادا کوي، څنګه به دا پارټي کار کوي، په خپله خوا نشي راته، خو دغه پارټي به دا کار کوي څنګه به هغه ایوان کې دننه ایوان بزنس کې د مسلم لیگ نون دپاره مسلې جوړوي. دا به هم یو غټ چیلنج وي، خو بهرحال هغوی ته څه پکار و، د خیبر پښتونخوا حکومت هغه ورته میلاو شو. پروګرام وخت ختم دی، اجازت راکړئ، د الله په امان.